الحمد لله الشيخ ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرين دتیر سو جموس مسلسل ستاسو په حضور کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سیرت مذاکره راګرځو او همیشه د دې خبرې یادونه هم کوو چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت بیانول د دې امت د پاره ډیر عظیم عمل دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سیرت بیانول د پیغمبر علیه السلام سیرت اوریدل او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی په خپل ژوند کې راوستل دا د دې امت د فلاح او د کامیابی بهترین لار ده ځکه الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته عظیم فضیلتونه ورکړي دي الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ډیر عظیم صفات ورکړي دي او الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د انسانیت د فارا عجیب د کامیابی نقشه او نمونه ورکړي ده چې د امت کومه طبقه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر طریقه باندې زندگی تیره کی نو بیا خو هغې د دې امت د کامیابو طبقاتو څخه بلل کیږي او خدا نخواسته که د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نمونه او نقشه د امت د انسانانو د زندګۍ څخه لیرې سي بیا هغه طبقه د دې امت د ناکامو طبقاتو څخه شمارل کیږي ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی دا د ناکامۍ زندگی نه وه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صفات دا د ناکامۍ صفات نه وو او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم فضائل او فضیلتو د مځکې پر مخ باندې ټولو مخلوقاتو کې الله تعالی بل انسان ته نور نصیب کړي زه به په خپلو الفاظو باندې تاسو ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فضیلت څه بیان کوم زه ستاسو په حضور کې د ټولو انسانیت د پلار د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام یو وصیت را اخم حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام چې کله وفات کیږي ناغه خپل بچی حضرت شیس علیه الصلاۃ والسلام ته وصیت کوي ورته بچی زما د نسل سا زما د پشت سستا طرف ته یو روح نقل سوی دی او یو بچی نقل سوی دی یو انسان نقل سوی دی د هغې به ډیر خیال ساتې د هغې به ډیر قدر کوي د هغې بچی به ډیر حفاظت کوي ورته بچی هغه روح ته هغه انسان ته الله تعالی دومره قدر و عزت ورکړی دی چې هغه قدر و عزت په ټوله انسانیت کې د چا نه دی نصیب سوی چې څومره انسانان د مځکې پر مخ دي که هغې اولیا دي که اول انبیا دي که په هر شکل دي هغې قدر د بل چا نه دی په نصیب سوی ورته بچی د هغې چې څومره قدر د الله په حضور کې دی ستا د پلار د آدم هم هغه قدر نه دی په نصیب سوی حضرت شیس علیه الصلاۃ والسلام چې کله د خپل پلار آدم علیه السلام وصیت اوري چې یو بچی دی هغې ته الله تعالی دومره قدر او احترام ورکړی دی چې هغه قدر او احترام د ټوله انسانیت د پلار د آدم نه دی په نصیب سوی نو حضرت شیس علیه الصلاۃ والسلام دې ته ډیر حیران دی چې یو بچی دی هغې په پیړیو په صدیو باندې وروسته را روان دی
اغيبه در خپل پلار او د ټوله انسانيت د پلار در حضرت ادم عليه السلام څنګه قدر او احترام پیدا کی. حضرت ادم عليه السلام چې کله د حضرت عيسى عليه السلام حیرت ویني چې هغه پر دې خبره باندې ډیر حیران دي او ته بچي پر دې باندې ډیر مه حیرانې شه. اغه بچی ته چې الله تعالی کوم امت ور کړی دی د اغه امت سره چې الله تعالی څومره اساني کوي اغه اساني ستا د پلار ادم سره هم نه ده سوی چې اغه ته الله تعالی دا زندګۍ لارې څومره اسانه کړې دي اغه اسانه لارې ستا د پلار ادم علیه السلام په زندګۍ کې الله نه دی ور کړی. حضرت عيسى علیه السلام د حضرت ادم علیه السلام سره د خبرې لږ تفصیل غواړي چې زما په دې خبره باندې فوکه د هغې امت ته الله څنګه اساني کړې ده چې زما د پلار ادم سره نه ده سوی. حضرت ادم علیه السلام ورته وایي بچې زما سره په جنت کې یو معمولي قصور اوسو یو معمولي کمی رسه اوسو د هغې معمولي قصور په خاطر باندې الله تعالی زما د نافرمانۍ چرچې په دې څوارلس طبقه کې جاري کړي. اووه طبقه اسمانونو او اووه طبقه مځکه وله په اسمانو کې هم دا چرچې روانې وې زما د نافرمانۍ ندا او اوازونه خپرېدل چې ادم علیه السلام نافرمان نس او په مځکه کې چې څومره ملایکې وې په هغې کې هم زما د نافرمانۍ اوازې خورې سوې چې ادم علیه السلام نافرمان نس او د مځکې مخ ته یو لک څلیروي زره زیاتو کم پیغمبران راځي هغې ټولو پیغمبرانو ته به زما نافرماني ښکاره کېږي او در قیامت پورې چې څومره انسانان راځي هغه ټولو انسانانو ته به زما نافرماني ښکاره کېږي او د اسمانو د عرشه څه چې د مځکې ته څومره کتابونه راځي په هغې ټولو کتابو کې به زما نافرماني بیانېږي. لکه زموږ قرآني کتاب کې زموږ قرآن کې هم دا لیکلي دي فعصى آدم ربه فغوا حضرت آدم علیه السلام د الله نافرماني وکړه. نو دای بچي زما سره یو معمولي قصور په جنت کې اوسو الله تعالی د هغې سزا ماته دا راکړه. لیکن د هغې امت انسانان به داسې چې سهار به هم ګناوې کوي او ماښام به هم ګناوې کوي د هغې زندګي به په ګناهی کبیرو کې روانوي او د هغې څه به د ورځې او د شپې د الله تعالی نافرمانۍ کېږي د هغې څه به د ورځې او د شپې د الله تعالی حکمونه ماتیږي. لیکن د هغې سره به الله تعالی انسانان په مابین کې دومره اسانی کوي چې د هغې پر دې عیبو به الله تعالی پرده خوروي او چې کله معاشرې ته راوځي نو خلک به پر لاسونو مچوي خلک به پر تندیو باندې مچوي څوک به د پیر نوم ورکوي څوک به د بزرګ نوم ورکوي څوک به د عالم نوم ورکوي څوک به د شیخ نوم ورکوي. لیکن چې کله د هغې په حقیقت خبر سي د هغې غریب زندگی په ګناهی کبیرو کې روانه وي ورته زما پر معمولي قصور باندې الله تعالی مځکې او اسمانو ټولو کې زما د نافرمانۍ چرچې او اوازې خورې کې. لیکن د هغې امت انسانان به سهار او ماښام غټې ګناهونه کوي لیکن الله تعالی به پر هغې باندې داسې فرده اچي ورته وایي بچې زما د یوې نافرمانۍ په خاطر باندې الله تعالی زه د جنت ته سره وایستلم او الله تعالی په جنت کې زما زندګي وله د هغې زندګۍ څخه زه محرومه کړم د هغې نافرمانۍ په خاطر باندې زه د جنت سره ووتلم. لیکن د هغې امت انسانان په سهار او ماښام ګناهونه کوي لیکن د هغې سره سره به الله تعالی د توبې په شکل ورته جنت ته ورننه باسي ورته وایي جنت کې زما زندگی د عاریتن و امانت ولا عاریتن مانا د خاص زندگی وه لکه یو څوک چې یو مکان د چا څه په خاص باندې وغواړي وایي زه یو څو ورځې کې تېروم نو جنت کې زما زندگی عاریتن و امانتن و د خاص زندگی وه. لیکن د هغې امت پر انسانانو باندې الله تعالی جنت ملکن ور کړی دی د مالکان دي لکه یو سړی چې په خپل مال ملکی کور کې اوسیږي ځکه د الله فیصله دا ده ان الله اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. الله تعالی د انسانانو سره سودا کړې ده چې تاسو نفس و مال ما ته حواله کړئ زما د طرفه جنت تاسو ته حواله دی بس ورته زه په جنت کې دننه اوسېدم لیکن دننه په جنت کې زما استوګنه په دنیا د جنت هغې عاریتن ولا لیکن دا انسانان په دنیا کې اوسیږي د مرګ بعد یې اوس الله تعالی جنت دی ته ملکن ورلیکلی دی. ما درته ویل چې حضرت آدم علیه السلام خپل بچی حضرت عيسى علیه السلام ته وایي چې هغه نبی ته چې الله تعالی کوم امت ور کړی دی د هغې امت سره چې الله تعالی څومره اسانی کړې ده ستا د پلار آدم سره نه ده سوی ستا د پلار آدم رسوایی په ټولو مخلوقاتو کې اوس ولا لیکن د هغې امت پر هر ګناه باندې الله تعالی فرده اچي.
ما اوس مخ کې درته ویل دنیا کې خو الله تعالی پر سړی باندې پرده اچي، لیکن دا فردا به فردی امت باندې الله تعالی په قیامت کې هم اچي. غالبا تفسیر کبیر کې روایت را نقل شوی دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله تعالی سره خاص کی، یا الله د امت حساب و کتاب د قیامت په میدان کې ماته را حواله کړه چې زه د خپل امت حساب په خپل باندې واخ. الله تعالی ورته زما محبوبه دی کې ستا مقصد څه دی چې ته به د قیامت په میدان کې د خپل امت حساب په خپل اخی دی کې ستا مقصود څه دی، ستا مطلوب څه دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یا الله زما زړه دا غواړي چې زما د امت په عیبونو باندې بل څوک خبر نس، زه به په پرده کې د خپل امت حساب واخم چې زما د امت په ګناهونو نور امتونه خبر نسی، زما د امت په ګناهونو نور انبیا خبر نسی، او زما د امت عیبونه د هغې په مخ کې ښکاره نسی. الله تعالی ورته زما محبوبه چې کله ته یو امتی یې دا نه برداشئ چې زما د امت په ګناهونو په عیبونو نور خلک خبر سي، دا زما بندگان دي، زه به د ستا د امت حساب و کتاب په داسې شکل اخم چې د هغې په عیبونو به تام نه خبروم، د هغې په عیبو به د قیامت په میدان کې تم نسی خبر. روایت کې راځي چې د قیامت په میدان کې به الله تعالی د انسانانو حساب اخی، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې زما محبوبه چې کله ستا د امت حساب و کتاب اخستل کیږي او د هغې ګناوې دې ټوله قیامت ته ښکاره کیږي، نو تا باندې به شرمندگی یي که به نه یي؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته پر ما به ډېره شرمندگی. الله تعالی ورته زه به ستا د امت حساب په پرده کې اخم. روایت کې راځي الله وایي زه به بلا کې پر هغې خپل وزر غوړوم او په خپل وزر دننه کې به ستا د امت حساب و کتاب کوم. نو ځکه د دې امت سره الله تعالی ډېره آسانی کړې ده. دا آسانی د چا په برکت باندې شوې ده؟ دا آسانی د دې عظیم پیغمبر په برکت باندې الله تعالی کړې ده. او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ډېر محبوب عمل دا و چې د انسانانو پرده خوندي سي، د انسانانو ستر خوندي سي. لکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غوښتنه دا وله چې د قیامت په میدان کې زما د امت له ستر خوندي، چې د قیامت په میدان کې زما د امت عیبونه چاته ښکاره نه سي، نه نورو انبیاو ته ښکاره سي او نه نورو اولیاو ته ښکاره سي او نه د نورو امتونو په مخ کې ښکاره سي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ډیر محبوب شهید یقینا نوم دا و. ترمذی شریف روایت دی یو صحابی دی حضرت معز اسلمی د بنی سلیم قبیلې سړی دی، هغې رازغلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته رالی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې رالی و یا رسول الله طهیرنی طهیرنی، ای د الله رسول ما پاک ما پاک، زه په ګناه کې اخته سوم او زما سه نافرمانی وسو، ما پاک ما صفاک. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په اول سر کې ورته وای حق ارجع فاستغفر الله وتوب الیه، وای غرق سه زما سه ولاړ سه، بس د الله تعالی سه بخښنه وغواړه، الله تعالی ته توبه وکړه، بس الله تعالی به دې صفاک نور پر ځان باندې پرده واچو، بس خپل حال چاته مشکار. فرجع غیر بعید یو سات کوي هغه سړی، هغه صحابي د پیغمبر علیه السلام د مفصلی رس لڑ سات کے بعد دوبارہ اور لرالے و یا رسول اللہ طہیرنی ما صفاک. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا صحابہ و مخ کی پر حضور کی ناس دے چی گلا اغا صحابی دا تمنا کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخ دی خوات زینے والا ہوئے، اغا صحابی رالے دی خوات اور تو درے دی وے یا رسول اللہ طہیرنی، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخ دی خوات زینے والا ہوئے، اغا صحابی در شاور سراو گرزے دی خوات یا رسول اللہ طہیرنی ما صفاک. آخر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخ شات زین واڑا وے، اگر صحابی رالے پیغمبر علیہ السلام تے شات و دے رہے یا رسول اللہ مطہرنی ما بس پاکے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بارور تو اسڑے ابھی کا جنون ان توس لیو نے پتہ باند لیو ان توپ گڑ سوے دے چدا سکے، اگر تو والله ما بھی یہ بن جنون ان پا اللہ دی مقسم ز لیو نے نیم دماغ میں برابر دے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیا اور تو اشرف تے خمرن اے شراب دی کھڑ لی دی مستی چدا رقم کے، هغه ورته شراب مې نه دي خوړلي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فیم او طاهرک د چی څه دي صفاک، هغه ورته یا رسول الله انی زنیتو زما سه زنا سوي ما د زنا سه صفاک. چې کله هغه سړي ډېر اقرار وکړي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر هغې باندې درجم فیصله وکړه چې په ډبرو به سنګسار سي. چې کله پر هغې باندې د کاڼو وارې شروع سو نو د کاڼو د وارو په مابین کې هغې میدان وشو، صحابو برته راوګرځاوئ. چې کله هغې په کاڼو کې رجم سو قتل سو،
یو صحابی پیغمبر علیہ السلام ته وی چې اغي خو میدان کو مر برتر او غزا پیغمبر علیہ السلام پر دی باندې ډیر ارمان وکي کاش چې د میدان پر چتا سو نو وای را کر سکتے برای حزال سلمی را وغشته معز اسلمی د حزال سلمی د مینځ سره زنا کړي ولا غیر اوغته زکه اغي معز ته د لار په لاس ور کړي چې زنا خو در سره سوی د ورسه پیغمبر علیہ السلام را ورس برای ورته له حزال لو سترته بصوب لکان خیر لک کدی د معز پر گناہ باندې پردہ اچولې و استاد پر ډیر خیر او بس انسان دے د انسان سره گناہ کیږي انسان دے د انسان سره نفس ور سره دے شیطان ور سره دے نو کچیر تا دے پر گناہ باندې لیدلې وي او د خپل گناہ اقرار تا ته کړې وي او د لار دی نوې ور ښکارا کړې چې ورس پیغمبر علی السلام ته پیش بس پر غزې دی د گناہ باندې پردہ اچولې وي لکان خیر لک استاد پر بد عمل ډیر بهترین وي ما در تویل د پیغمبر علی صلوات و سلام مزاج داو د پیغمبر علی صلوات و سلام عادت مبارک داو چې هغه د خپل امت سره د ستر د فردی معاملات ډیره فشولا ځکه د هغه په غشتنه باندې الله تعالی د دې امت سره داسې اسانی کړو چې دنیا کې چې دې امت سره کمی ګناهونه کیږي الله تعالی پر هغه باندې دنیا کې پر د اچي د هغه ګناه چاته نشکار کوي او د قیامت په میدان کې چې د دې امت د ګناهونو کوم حساب وغسل کیږي غیبه الله تعالی په داسې فردا کې اخی چې دا غی عیب او ګناه به نه نور انبیاو تشکار کیږي نه به د قیامت و نور انسانانو تشکار کیږي یو زنانه د غامدیه الغامدیه من الازد بخاری شریف روایت ده د ازد قبیله غامدیه زنانه د غراز غلی اید الله رسول زحلاک کسوم زحلاک کسوم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته څنګه هلاک شوی اے د الله رسول زما سره زنا و سو ما صفاق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه زنانی ته زنا بنی در سره سوی اسی د زنا د واعی و د زنا عمل و د زنا فیل ته بنزدې سوی حقیقی زنا بنی در سره سوی د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام زړه د واړی چې دا د حد و د دې ترتیب سره اخلاص شي هغه زنانه سورته وی اید الله رسول اتورید ان ترددنی کما رددت ماعز اید الله رسول ته ما بار بار پر شاکه لکه بل اور چې دی ماعز زنا کار را لې غید پر شاکه وې پر شاکه وې ورته اید الله رسول زب سنگ انکار وکم زما په نس کې د غزنا بچی وجود لري نو زب د دې سنگ انکار وکم ما د غزنا سره بچی په نس کې پیدا کړی دی نو ز زنا کارم پر ما باندې د ډبرو د سنگسار حد جاری کړ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اگر زنانی توی زنانی چی کل استا پا نس کی بچے دے نو دی وقت کی پتا باندی حد نجاری کیش تولار سا چی نمی آشتی بعد تا وزا دا حملو که اگر بچے دی دا نس سا پیدا سو دا غیس روس تا بیاد ما پوری راس اگر زنانی انساری صحابی تا پلاس ورک اگر یہ کپالت پر خپل غار واسطے چی نمی آشتی بدا زنان زما پا کور کی زبا کپالت خدمت کو نمی آشتی بعد چی کل دا اگر زنانی بچے پیدا سو نو نمیاشت بعد اغا بچه پلاس کی زنانی را خسته ده پیغمبر علیہ السلام تکشیشو اید اللہ رسول خپل امانت سامبال که بس پر ما باندی حد جاری که ما پر دبرو باندی سنگ سار که پیغمبر علیہ السلام رو تو ایچی گلہ پر مرتاب باندی مجھ حد جاری کو دا دیس و رستا دا دی بچی کی پالت و حفاظت و ساتن و دا بسو کئی اور تیور سا دونیم کال دی بچی تا تیور که چی کل بچی دا تی سپریسو بیا مال راس اغا زنان بیا ولاړه دونیم کال زمانہ غزنانه دی خپل بچی ته تیور کی چې ګله دونیم کال تیر سو یورزه د ډوډۍ ټوکړه په بچی ته پلاس کې ور کړی دا اگر ټوکړه پلاس کې د اغي په خپل باندې وې او خوري پیغمبر علی السلام ته بچی پیش کړی دا الله رسوله د دې خوراکو زما د سینې سنه دی د خپل خوراک کولای سي خپل امانت سامبال کې پرما باندې حد جاری کی پیغمبر علی السلام هغه بچی انصاری صحابي ته پلاس ورکړي دا غی زنانی دا پار در دی زگر پوری کند و کندل سولا او جگل زنانا پا کند که شخص ولا پر آغی باندی کانی و دبری شروع سی حضرت خالد ابن ولید چی پا یو کانی باندی وشتلا دا غی دا سر دا وین و دار دا خالد ابن ولید پر کپڑو و مشتا او خالد ابن ولید دا غی زنانی متعلق یو سخت جمله استعمال کرد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته چې حال رالے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته خالد تیز خبر بنا کئ زما دی فرب د کعبه قسمی چې اغه زنانې داسې توبه وکړه چې دا غي په توبه کې ټول مدینه ور سره ځای شي
نو ما درته د پیغمبر علیه السلام عظیم صفت غداو چې پر امت باندې پرده اچول. پیغمبر علیه السلام من ستر مسلمان چې کله پر یو سړی باندې عیب رالی او تا په یو ګناه کې ولیدی پر هغې باندې دې پرده واچوله بس پټ دې کوي د مجلسه پورې دې نه ورساوئ او د خلکو په مخ کې دې رسوا نه کوي. نو ستر الله فی الدنیا والآخره الله تعالی به په دنیا و آخرت کې ستا ستر و ستا عیبونه خوندي کړي. دنیا کې به دې الله تعالی فرده خوندي کړي او د قیامت په میدان کې به دې الله تعالی د رسوایۍ او د ذلت څخه محفوظه کړي. حضرت آدم علیہ السلام چې خپل بچی حضرت عیسی علیہ السلام ته وصیت کوي نو یو وصیت دا ورته کوي چې دنیا کې زما سلر کمزوري په جنت کې زما سلر قصور کمزوري اوس ولا د هغې په خاطر باندې الله تعالی زما رسوایی په دې څورلس طبقه کې وکړه. لیکن هغه نبی ته چې الله تعالی کم امت ورکړی دی الله داسې اسانی ورسره کوي چې د هغې څه ګناهونه کېږي صغیره او کبیره لیکن دنیا کې هم الله تعالی پر هغې باندې پرده اچي او په قیامت کې هم الله تعالی پر هغې باندې پرده اچي. او بیا حضرت آدم علیه صلات وسلام حضرت عیسی علیه صلات وسلام ته څه وایي ورته وایي زما څه یو قصور معمولی کمی په جنت کې اوس د هغې په خاطر الله تعالی زه د جنت سره وایستلم او د هغې په خاطر باندې زه د توبې کښلو ته مجبوره سوم چې الله ته به خپل عذر پیشوم او زما د عذر قبلېدل په کم شکل ولو ورته وایي درې سوه کاله ما صرف د مځکې پر مخ باندې ژړا وکړه. حضرت آدم علیه صلات وسلام چې الله تعالی د مځکې د جنته را وایستئ پر دې مځکه باندې ګرځېدی درې سوه کاله مسلسل حضرت آدم علیه السلام ژړا وکړه. روایتو کې راځي چې د څومره انسانیت څومره وشکې تویږي په هغو کې نه حصې وشکې صرف د آدم علیه السلام تو سوي دي او چې دا څومره انسانیت تر قیامته پورې وشکې تویوي یوه حصه به صرف د ټولو انسانانو وشکي. حضرت آدم علیه السلام چې د جنت ته سرالی پر سرندې باندې راشه وسو سرندې به اوس هم په سریلنکا کې دی. د دې ځای څخه حضرت آدم علیه السلام تر مکې مکرمې پورې دیرش ځله پیدل حج وکړي ورته درې سوه کاله مې ژړا وکړه او دېر ځله مې پیدل حج وکړ د هغې څخه وروسته مې الله تعالی توبه قبوله کړه او الله تعالی برته په خپلو برګزیده نبیانو کې شمار کړه. لیکن دې نبی ته چې الله تعالی کوم امت ورکړی دی هغې چې هر څومره لو ګناه وکړي او هغې صرف په دې زړه کې پر دې ګناه باندې پښیماني وکړي الله تعالی په دې پښیماني باندې لا توبه قبلوي. ځکه پیغمبر علیه صلات و سلام وایي التوبه الندم توبه صرف پر صرف پښیماني ده چې ګناه در څه وسوه په زړه کې پر دې ګناه باندې پښیمانه یې الله تعالی دې توبه قبوله کړه او د دې عوض الله تعالی دې د ګناه د عمل نامې څه بس خرابه کړه. حضرت آدم علیه السلام حضرت عیسی علیه السلام ته وایي زما څه چې کله په جنت کې قصور کمی وسو الله تعالی زما او د زنانې په مابین کې جدایي راوستله. او حضرت آدم علیه صلات و سلام درې سوه کاله د خپلې زنانې څخه جلا و او دې ټوله کره د مځکې کې دوه مخلوق دوه انسانان ګرځېده. حضرت آدم علیه السلام پر سرندې به راشه وسو هلته ګرځېدی بي بي هوا نه پر جده د جنت سره راشه وسو په دې ټوله کره کې دا دوه انسانان ګرځېدو درې سوه کاله په لپسې ګرځېدو درې سوه کاله بعد پر عرفات غونډۍ باندې دې دوه سره پیدا وکړو. عرفات ته په دې وجه عرفات وایي عرفات ته معرفت څه دی پېژندګلونې ته ویل کېږي. حضرت آدم علیه السلام و زنانې سره وپېژندل ورته وایي زما څه د معمولي قصور په خاطر الله تعالی درې سوه کاله زنانه جلا کړه. لیکن د دې امت انسانان سهار او ماښام ګناهونه کوي د الله نه فرمانۍ کوي د الله تعالی حکمونه ماتوي الله تعالی د هغې څه د زنانې د جلا کېدلو څه ترتیب نه ښکاره. زه دا وایم چې د دې امت سره الله تعالی ډېرې اسانۍ کړې دي چې کومې اسانۍ د مخکنۍ انبیاو سره نه دي سوي چې کومې اسانۍ د ټوله انسانیت د فلار د حضرت آدم علیه السلام سره نه دي سوي د چا په وجه باندې اوسوې د چا کمال او د چا فضیلت و دا فضیلت د پیغمبر علیه صلات و سلام فضیلت چې د هغې د شپې ژړا وه د هغې د شپې عاجزي وه د هغې د الله په حضور کې د شپې عجز او زاری پېښولو چې الله زما د امت سره د اسانۍ معامله او د هغې په خاطر الله تعالی د دې امت سره ډېرې اسانۍ کړې دي. ځکه د دې امت دپاره د پیغمبر علیه صلات و سلام زندگی د پیغمبر علیه صلات و سلام سیرت د پیغمبر علیه صلات و سلام نقشه او د پیغمبر علیه سلام طریقه دا یو نعمت عظما بلل کېږي او دا د دې امت دپاره ډېر عظیم نعمت دی. نو ما په دې وجه درته وویل چې د پیغمبر علیه السلام په سیرت بیانولو کې ډېر لوی برکت الله تعالی ښایي.
تیرا جمعہ کی میں خبر کڑے ولا چکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تعالی تعالی فغار حرا کی د نبوت حلیہ ور کلا او حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سر ملاقات سو او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر سر باندې د نبوت تاج شیش ور سو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د غار حرا د غره سره شوس نو د ټول س اولنې سلام د غار حرا غره ور باندې شروع کړي اغه غره په لوړ आवाज باندې دا نه دا شروع کا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله چې په دې غره کې څومره کاڼي او هغه کاڼو په ژوژ باندې سلامونه شروع چې په دې غره کې څومره درخت او واښو بوټي ولو هغه وښو بوټو پر هغه باندې سلامونه شروع کا الصلاۃ والسلام علیک حضرت علی رضی اللہ عنہ رست حال بیانی وی مستمع شجر ولا حجر الا ویقولها الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ دا سی درخت فاتا نسولا دا سی کانا یو ڈبر فاتا نسولا چی پیغمبر علیہ السلام برا روانو اغیب دا چی غنکولا چی الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ چی کل پیغمبر علیہ السلام دا حضرت خدیجہ الکبرا کور تراور سیدے او چی کل دا کور دا باہن دی سر رغو کے حضرت خدیجۃ الکبرا په منډه د هغې مخ له ورغله ما درته ویل زما په الله قسم چې د هغې د نور شغلې د اسمان نه سره مښتي د هغې رنګ ته چې وکتل هغه رنګ نه دی چې مخکینی کم رنګ و د هغې هغه نور ته چې وکتل هغه نور نه دی د هغې هغه کلام چې واورېدی کلام کې هغه کلام نه دی چې کم کلام کې مخکینی و چې دې کلام کې څومره لذت دی ځکه دې وخت کې هغې د جبرائیل په سینه پورې نیول سوی دی دی وخت کې هغې ته د نبوت شرافت ورکول سوی دی او دی وخت کې د هغې سینه د نبوت د انواراتو سلبریزه او ډک ده حضرت خدیجۃ الکبرا هغې مبارکه زنانه وه چې په ټوله انسانیت کې چې د پیغمبر سترګې اول د نبوت په شکل باندې چا ولیدلې هغه حضرت خدیجۃ الکبرا وه د دې سمخ کې د پیغمبر سترګې د نبوت په شکل چا نه ولیدلې حضرت خدیجۃ الکبرا هغه مبارکه زنانه وه چې د پیغمبر د خلیص د نبوت سورسته اولنۍ کلام چا اورېدی هغه حضرت خدیجۃ الکبرا وه چې نبی د نبوت سورسته اول کلام د دې غوښته ورساوه او حضرت خدیجۃ الکبرا هغه زنانه وله چې هغې خپل مال او دولت هغه ټوله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر معونت او پر کومک باندې صرف کړې او دا غی سمرو نتیجه اغی دا ولی دل چې حضرت جبرائیل علیہ السلام با دا عرش سا اللہ تعالی دا دید سلام دا پارا راست آوے اللہ تعالی با حضرت جبرائیل علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام ترا واست آوے پیغمبر علیہ السلام تو سلام برتو جبرائیل سنگ را لے والحضرت خدیجت الکبرات اللہ تعالی سلام پلا سراک والتورس حضرت خدیجت الکبرات سلام ہوئے اور تو عزستا سر عظیم تزما سر عظیم حضرت خدیجت الکبرات عجیب بسنا عجیب و وفادار زنانوا لیکن پیغمبر علیہ السلام سمر و وفادار انسان اغید حضرت خدیجہ الکبرا سر زندگی سنگ تیر کلا نن بعض مستغربین خلق اغید پیغمبر علیہ السلام پر دیرو نکاحونو باندی اعتراض کی چی پیغمبر علیہ السلام دومره زنانی نزنانی یور زنانی سنگ پر نکاح کولی تاسو د پیغمبر زندگی تو گو رہے د پیغمبر علیہ السلام عمر 25 کاله دی د حضرت خدیجه الکبرا عمر 30 کاله دی او د دوو نورو خوندانو سره جلاسوی دی لیکن 25 کلن نوجوان چاغی ته د دنیا ان زنان انسانان د زنانو پرمایش کوي او پیغامونو ورته پیښی چې مرستا سره د زنانو نکاح کو لیکن پیغمبر علیہ السلام 25 کلم د 30 کلنی زنانی سره نکاح کوي په نن عصر کې یو نوجوان دی ته نه دی تیار چې زما زم عمر دی 25 کالی او د زنانې عمر دی 30 کالی زه دې د هغې سره نکاح وکړم لیکن دومره وفادار خاوند چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 25 کاله نور صرف د دې وی زنانې سره تیر کړو چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عمر 25 کاله ته رسېدی د هغې په نکاح کې صرف حضرت خدیجه الکبرا وه چې هغه په عمر کې د 30 کاله مشره وله لیکن پر 25 کاله باندې چې حضرت خدیجه الکبرا وفات سوله نو د هغې سره وروسته بیا د نکاح د نورو زنانو سره بیا د عمر 14 کاله پاتو په دې 14 کاله کې بیا پیغمبر علیه السلام د زنانو د ډیرو سره هغې کې اکثریت یا طلاق سوي زنانی اکثریت یا هغه کونډې زنانی د هغې سره نکاحونه وکړو او بعضې په هغې کې مینځې وې په هغه په دې خاطر چې پیغمبر علیه السلام باندې دا ټولو امت را مات
زنان را روان سوی او قومون را روان سو او طبقی و قبیلی را روان سوی اغی د دین احکام غوشتل پیغمبر علیه السلام با مخستن خپل زنانو ته د دین حکمونه بیان کو سهار و پر هر زنان باندې شاو خوړل زنانی را ټولی وی اغی به د پیغمبر پیغام اغه انسانانو ته رسوي نو د پیغمبر علیه السلام نکاحونه نعوذ بالله د شهوت پاسسته په خاطر باندې نو حضرت خدیجه الکبرى پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام در لاس ونیوے او خپل حجره مبارکی ته را واسطه او پیغمبر علیہ السلام څنګه حضرت جبرائیل دلیو او د الله د کلام بوجلو الله تعالی وی کچیر زما کلام پر دی غرب باندې کشی شول سی د غره برداشت نسی کولای لیکن پیغمبر علیہ السلام ته چکل دازی مواری پلاس ورکو رسولا نو دی حضرت خدیجه الکبرى ته وی زمیلونی زمیلونی ما باندې د تبی اثر دی پر ما باندې د بیری او د خوف اثر دی ته یو ځل ما در ته ور ولاندې ته یو ځل ما در بستر ولاندې چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام در بستر ولاندې نو حضرت جبرائیل علیه السلام دستی د عرش سره ورسېد سورته یا ایها المزمل ای هغه سړی چې ځان دې در بستر ولاندې کې قم ولاړ سا د بستر وخت نه دی ځکه دې ټول قوم ته دې ټول انسانیت ته دې ټول امت ته پیغام رسول د دې رسول ستا پر ذمہ باندې درلو چې در قیامت پورې به پیغام رسې د شرق صدر غرب پورې د جنوب صدر شمال پورې او ټول انسانیت او ټول کرې ته به پیغام رسې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بستر د ځان وغورځوله او یا خدیجه اتو الفراش فإني لا راحة لي بعد اليوم اے خدیجه بستر را سټوله کا د نن سورسته بیا زما په زندگی کې آرام نشته بس حضرت خدیجه الکبرى چې کله دې راکشي نسته حضرت خدیجه الکبرى پښتنه ځین کې چې څه پېښ پیغمبر علیه السلام د ورځې ټول حال د شپې ټول حال چې سور باندې تیر شوی ټول ورته پېښ آخر ورته انی خشیت علی نفسی ورته خدیجه ز پر ځان باندې بیریږم چې الله تعالی به ما رسوا کوي زما پر ذمہ باندې دومره عظیم ذمہ واری ده او زه الله تعالی در دومره عظیم بار لاندې کلم زما سره دا وهم دی چې زه به پر رسوا کیږم او زه به دا پیغام او زه به دا ذمہ واری په ښه شکل سرته نه ورسوم چې نه ورسوم نو زه به ډیر د رسوایۍ او د ذلت سره مخامخ کیږم نو انی خشیت علی نفسی هغه سورته وایي زنانه عجیبه مخلوق دی عجیب و وفادار زنانا عجیب تسلی ورکونکی هغه ورته وایي کالله والله لا یخزیک الله ابدا ورته وایي محمد هرگز داسې نه ده الله تعالی به قطعا تا نه رسوا کوي ورته وایي زما ستا سره ډیره زندگی تیره سوې ده ستا په زندگی کې چې ما کوم صفات لیدلی دي چې په تا کې د زندګۍ کومې طریقې او کومې نمونې ما لیدلې دي هغه صفات هغه نمونې هغه طریقې د رسوایۍ طریقې نه دي هغه څه ورته وایي ورته وایي ته به څنګه رسوا سي انک لتصل الرحم ته د قریبانو سره وسیله رحمي کوې چې د کم چا په مزاج کې د قریبانو سره وسیله رحمي هغې الله تعالی نه رسوا کوي ورته وایي وتقصب المعدوم او تو خود غریبانو سر احسانو نکے او جی کم سوک د غریبانو سر احسان کی اللہ تعالی اغن رسوا کی او تای و توعینو و تقرا زیب تو خود د میلمنو قدر و احترام لرے و توعینو علی نوائب الحق چه د انسانیت پر ما انسانانو باندی کمی حادثی د اللہ د طرف راسی پائی کی تدخل گو معاونت کے نور تای وسیلہ رحمی ستا صفت دے او د غریبانو سره احسان کول ستا صفت دی او د میلمه کرام کول ستا صفت دی او د خلکو په بدو حالاتو کې د خلکو مرسته کول دا ستا صفت دی ورته زما ستا زما زندگی ستا په کور کې تیره سوې ده ما په تا کې دا ټول صفات لیدلي دي او زما د په الله قسم چې په چا کې دا صفات هغه نه رسوا کیږي نو ځکه ته پر دې مه بیریږه چې زه به رسوا کیږم د حضرت خدیجه الکبرى په خبره باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تسلی وسولا حضرت خدیجه الکبرى برد الله سونی وے را روانه کې راي واسطه د حضرت خدیجه الکبرى د اکا زوی د ورقه ابن نوفل او هغه په دی وخت کې وکانا امراه تنصر فی الجاهلیه د جاهلیت په دور کې هغه پر نصرانی مذهب باندې ده
او په دی وخت کې هغه د انجیل چې د عیسی علی السلام کتابو دا غی ترجمه په عبرانی باندې لیکي او دا غی عمر یو سلو شل کاله د تجربه کار سره دی او هغه د ډیر بډاوالی په وجه په سترګو باندې وړوند دی حضرت خدیجه کبرا پیغمبر علی السلام در لاس نیولې دی او رای واسطه ورقه ابن نوفل ته کښې نه وي ځکه هغه ډېر تجربه کار بوډا دی هغه عالم دی د هغې سره هر څه معلومات شته برس ورته ورته یبن عم اسمع من اخی ما یقول وای زما دا که دا د حضرت خدیجې د اکا زوی ورته یې د اکا زوی د دې خپله ورور سه یو څه پوښتنه وکړه چې دی تا ته څه وایي چې دی کومې خبرې کوي په دې خبرو باندې ته پوهېږې چې دی کومې خبرې کوي په دې خبرو کې ته د ده کومه مرسته کولی شي ورقه ابن نوفل هغې ته سترګې داسې پورته کړې په سترګو باندې نه لیدل او پیغمبر علیه السلام ته یې وکتل ول ته څه وایې پیغمبر علیه الصلات وسلام د حضرت جبرائیل علیه السلام ذکر ورته وکړ چې زه په غار حرا کې په حالت د خلوت کې وم حضرت جبرائیل علیه الصلات وسلام زما ملاقات ته راغلی او درې ځله زه په سینه پورې ونیولم ورقه ابن نوفل چې د حضرت جبرائیل علیه السلام نوم واخیستی بدن یې ورېږدېدی بدن یې بل کړ مارا ورته وایي وایي هذه الناموس الذي نزل على موسى وایي دا خو هغه فرشته ده چې الله تعالی به حضرت موسی علیه السلام ته رسولله پیغمبر علیه الصلات وسلام په اورېدو باندې د ورقه ابن نوفل په سترګو کې اوښکې را روانه شوې مارا ورته وایي یا لیتنی کنت جزعا یا لیتنی کنت حیا اس یخرجک قومک لانصرک نصرا مؤزرا ورته کاش کاش ما ته الله تعالی یو ځل زبانی را کړې وای وای کاش زما زندگی الله تعالی یو څه دوام ورکړی وی څه عمر الله را کړی وی چې په کومه زمانه کې قوم تا د مکی څه په ظلم و ستم کې باس چې زما قوم ستا سره کوم ظلم کوي او په کوم ظلم او ستم کې تا د مکی څه باس لانصرک نصر مؤزرا ما بستا سمر کو مکڑے وی ما بستا سمر تقویہ کڑے وی او ما بستا سر سمر تعاون و مدد کڑے وی کاش اغا وقت زما د زندگی وقت وی او اغا وقت زما د زوانے وقت وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چه دا وریدل مار ورته او مخرجیا ای او دا قوم به ما د مکی سباسی ولی به می باس زما جرم بسی او زما د دوی د طبیعت خلاف عمل بسی چې د هغې په خاطر دی ما بس ورقه ابن نوفل ورته ورته بچی چې دغه فرشته د کوم چا ته راله او د الله د طرفه دا فرشته د چا سره د الله د طرفه چا ته راواستول سوله د هغې د زندګۍ څه بچی ارام ختم سو بیا به د هغې دښمنان اول د خپل کور انسانان بیا به د هغې دښمنان دویم د خپل خاندان انسانانی بیا به د هغې په دښمنۍ کې خپل قوم راځي او بیا به د هغې د زندګۍ ارام و راحت د خپل قوم په خاطر باندې ختمیږي ورته کم چا چې دا فرشته راله او د کم چا سره چې د دې فرشتې ملاقات وسو د هغې زندګي بیا در مرګه پورې ارام نه ولیدی د هغې زندګي در مرګه پورې داسې تېره سوه لکه پر سکروټو چې تېره سوه ورته کاش هغه ورځې الله تعالی ماته را کړې وی هغه وخت الله ماته را کړې وی چې کله پر تا باندې سختې ورځې راځي او ستا قوم ستا دښمني په مخه اخی او کاش الله ماته داسې وخت را کړې وی چې زه ستا در شاته درېدلی وی نو د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زندگی دا د دې امت د خیرخواهۍ دپاره ډېره لویه نمونه وه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې کله حضرت خدیجۃ الکبرا خپل فریاد پیش کړي نو ما مخکې درته ویل چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته هغې یو درې او څلور د تسلۍ صفات ورکوي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د خپلې رسوایۍ او د خپلې ستړیا غم اخی چې زه به دې امت کې او دې قومونو کې ډېر رسوا انسان سم هغه ورته کله ستا رسوایي نه په نصیب کیږي ورته ولې نه په نصیب کیږي ځکه تا کې دا صفت دی انک لتصل الرحم چې ته وسیله رحمي کوې د قریبانو سره ښه سلوک او ښه زندگی کوې ګوره زموږ امت کې که یو څوک د پیغمبر علیه السلام زندگی غواړي که یو څوک زندگی د رسوایۍ او د ستړیا څخه لرې غواړي
بیا د پیغمبر علی السلام اولنې صفت د غیر د زندګۍ باید لازمی جزئی لازمی جز دا دی چې د خپل قریبانو سره ښه سلوک زګه پیغمبر علی السلام وی لا يدخل الجنه قاطع چې کوم څوک د قریبانو سره ښه زندګی نه کوي دا غي په جنت کې حصہ نشته بیا که هر څومره بزرگ دی بیا که هر څومره عابد دی بیا که هر څومره عالم دی بیا که هر څومره د لوړو عبادتو مالک دی چې کوم څوک د قریبانو سره د نفرت زندگی کوي اغي په جنت کې پیغمبر علی السلام وی ځای نه لري ځکه زموږ دین کې د قریبانو سره ښه زندگی کول دی ته ډیر زیات اهمیت دی چې یو روایت کې راځي حضرت ابو هريره رضی الله عنه یې را نقل کوي وایي چې کله الله تعالی د مخلوقات ټوله پیدا کړو دی مخلوقاتو کې الله تعالی د مخلوقاتو د زندگی تیرولو او د هغې نظام ملایکو ته پلاس ورکوي چې د دې خلکو په مابین کې به قرابتونه وي همسایتوب وي دا به د نیکو اعمالو زندگی دا به د بدو اعمالو زندگی نو روایتو کې راځي وسیله رحمي ولاړه سوله د قریبانو په مابین کې چې راځي یو روایت کې دا راځي چې هغې د عرش پښه ونیوله ولاړه سوله اوس وسیله رحمي څنګه ولاړېږي څنګه درېدی دا هغه خبرې دي چې الله و رسوله اعلم الله او د الله رسول په پوهیږي کله کله په ملو الاعلا کې الله تعالی یو شي ته جسم ورکي وجود ورکي وسیله رحمي چې ولاړه سوله دستی د الله په حضور کې یا الله زه یو سوال کوم الله تعالی ورته کوم سوال وغوښتنه کوي یا الله زه ته ما دنیا ته استې او انسانانو ته مې استې زه د دنیا د تګ څخه فنا غواړم زه د دې څخه عذر غواړم ته چې ما دنیا ته واستې هلته به قریبان یو د بله سره وسیله رحمي نه کوي هغې به زما د حقوقو خیال نه ساتي هغې به زما حقوق پایماله کوي او هلته به ما در پښو لاندې کوي یا الله زه هغه ځای له نظم نه زه هغه ځای ته تللو ته تیار یم الله تعالی ورته وایي زه به په دې انسانانو کې اعلان وکم چې کوم څوک د قریبانو سره وسیله رحمي کوي زه به هغې ته ډېره لوړه درجه ورکوم او زه به د هغې د حقوقو خیال ساتم او چې کوم څوک د قریبانو سره وسیله رحمي نه کوي زه به دا اعلان کوم چې هغې ته به زه سزا ورکوم او هغې ته به په جهنم کې زه استوګن ورنصیب کوم د هغې څخه وروسته بیا الله تعالی دا اعلان کوي خلکو وسیله رحمي ما د خپله صفته جوړه کړې ده ځکه رحم د رحمانه څه دی او رحمان د الله صفت دی کوم څوک چې د قریبانو سره وسیله رحمي کوي نو هغې زما په صفت باندې عمل کوي او چې کوم څوک زما په دې صفت عمل کوي وصلته هغه به همیشه زما ملاقات نصیب سي هغې به زما دیدار نصیب سي هغې به در ما پورې ځان راورسوي او چې کوم څوک زما دا صفت قطع کوي د قریبانو څخه شکوي نو بیا به هغې زما په صفت باندې عمل نه کولی انسانان دي چې په خپل مابین کې زما د صفت قطع او فرې کېدل کوي نو قطعته زه به د ځانه قطع کم هغه در ما پورې راتلی نه سي هغې زما دید پیدا کوی نه سي هغې زما قرب او زما نزدیکت د هغې نصیب کېدی نه سي نن چې دنیا کې وګورې د دنیا هر مذهب او ملت د دنیا هر قوم هر اخلاقي پیشې والا هغې دا خبره کوي چې د قریبانو په مابین کې باید چې ښه سلوک وي ورور باید چې د ورور سره ښه زندگی وکړي پلار د زوی سره ښه زندگی وکړي قریب د قریب سره ښه زندگی وکړي تربور د تربور سره ښه زندگی وکړي او د دوی په مابین کې د حسن سلوک زندگی رواني دا هر قوم هر مذهب هر ملت دا وینا کوي لیکن د دې دپاره زموږ په دین کې د پیغمبر علیه السلام په دین کې یو ډېر بهترین اصول بیان شوي دي زما عقیده دا ده که سړی په دغه اصولو باندې عمل وکړي بیا به په ټوله زندگی کې د قریبانو سره پریشانی رانشي هغه اصول څه دي اصول دا دي چې یو قریب د بل قریب سره څه کوي حسن سلوک ورسره کوي ښه زندگی ورسره کوي کومک ورسره کوي مرسته ورسره کوي ښه اخلاق ورسره کوي هر څه ورسره کوي په هغې کې دې د دې قریب د خوشحالۍ بجای د الله تعالی د خوشحالۍ نیت وکړي په دې نیت یې نه ورکې سره کوي چې دا قریب به زما څخه خوشحاله سي په دې نیت یې کوي چې زما رب به زما څخه خوشحاله سي دا زما د رب فرمان دی دا زما د نبی طریقه ده او دا زما د پاره د ثواب عمل دی په دغه نیت زه د دې قریب سره ښه سلوک او ښه زندگی کوم او زما مقصود د دې قریب رضا او خوشحاله کېدل نه دي زما مقصود د خپل رب رضا کول او خوشحاله کول دي
او چې کله سړی په دې نیت باندې د قریبه سره څه وکړي د دې لازمي نتیجه دا ده چې بیا د دې قریبه سه دی نه د څه بدلې انتظار لري نه د څه عوض انتظار لري او نه د څه شکریې انتظار لري نه د هغو د تعریف کولو انتظار لري چې سبا به زما شکریه ادا کړي یا به زما صفت وکړي یا به زما سره کومک وکړي یا به ماته د دې عوض راکړي او چې ځکه ما د الله دپاره کړي دي الله تعالی ماته هسې هم عوض راکوي او چې کله د سړي په دماغ کې دې خبرې ځای ونیوئ اوس که چیرې دا قریب ستا سره ښه سلوک وکړي ښه زندګي وکړي نو ته به ډېر خوشحاله سي ځکه ستا د توقع به خلاف ستا توقع دا نه و چې دوی به زما سره ښه کوي لیکن که چیرې هغه قریب ستا سره ښه سلوک نه وکړي تا ته به ډېره ګیله نه در واده کېږي ځکه تا خو هسې هم کړي د الله دپاره دي الله تعالی ثواب درکوي ته د قریب هغې څه کوي ځکه که په دغه اصولو باندې سړی عمل وکړي چې څه کوي د قریبه سره صرف مقصود یې د الله تعالی رضا وي او د قریب طرف ته بالکل نه د هغې عمل ته ګوري نه د هغې زندګي ته ګوري نه د هغې څه انتظار لري نه د هغې څه عوض غواړي بیا خو څه مشکلات نشته نن زموږ په معاشره کې هر سړی دا وایي که سپین ږیرې سره کښېنې هم وایي په خواښه زندګي وه که ځوانان سره کښېنې هم د قرابت یاره قرابت ښه قرابت ښه خوند کوي هر سړی په خوله کې وایي یاره ښه قرابت ښه دی لیکن د هغې غریبانو زندگی چې معاشره ته راشه وسي معاشره مکمله د نفرت ډکه ده ورور د ورور سلام ته نه دی تیار پلار د زوی سلام ته نه دی تیار تربور د تربوره سره خو بالکل د دښمنۍ و د کمین په خزه کې ناست دی اوس دغه خرابي د خولې هلته وینا ده دا خرابي ولې راغله د دې خرابۍ لوی بنیاد یو شی دی چې کله دې د قریبه سره احسان وکړې ښه سلوک دې ورسره وکړې د هغې سره دې ښه زندګي تېره کړه او د هغې سره دې کومک و نصرت وکړې دستي په دې انتظار ورته کښېنستې چې ته وده دی زما سره څه کوي چې دی زما د دې ښه سلوک بدله و عوض راکوي کې نه راکوي دی زما د دې ښه اخلاقو د دې ښه مدد د دې بدله ماته راکوي کې نه راکوي دی په مجلسو کې زما صفت بیانوي کې نه بیانوي او دی زما د دې عمل شکریه ادا کوي کې نه ادا کوي او چې کله دې د قریبه سه دغه توقع پره نسوله بس دستي دماغ ته شکوې راغلې دستي شکایتونه رالو دستي نفرتونه رالو په هر مجلس کې دا داسې نمک حرام دی دا داسې ناشکره دی ما خو دا ورسره وکړو ما خو دا ورسره وکړو ما خو دا ورسره وکړو د نو زما سره څه وکړو نه بیا په هر مجلس کې د قریب غیبت دی په هر مجلس کې د قریبه سه شکوا ده د هر مجلس کې د قریبه سه شکایت او چې کله دوباره د کومک ځای راس دوباره چې د کومک په ځای کې ته دستي وایه په روژه کال یې مور سره وکړو نو څه فایده سږ کال یې څه دپاره کوو نو هغې غریب چې په روژه کال یې څه وکړو هغه یې هم په شان اوس او را روان کال هم الله تعالی د نیک عمله څه محرومه کوي او زندگی کې د دې نیک عمله سره الله په دماغ کې بغض ورواچوي په خوله کې غیبت ورواچوي په زړه کې نفرت ورواچوي او دا ټولې ګناه کبیرې دي الله په دې ګناه کبیرو کې هم سي ونغښتې ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام اصول دا دی چې یاره د قریبه سره که سړی څه کوي صرف د الله رضا دی په نیت کې وساتي د الله رضا چې د سړي په نیت کې بیا سړي ته شکوه او شکایت د قریبه سره نور پیښېږي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وسیله رحمي چاته وایي لیس الواصل بالمکافئ وسیله رحمي دې ته نه ویل کېږي چې د څه راسره وکړو زه به هم څه ورسره کوم ولكن الواصل من اذا وصلها قطعها وسیله رحمي دې ته وایي چې د مخ راسه وګرځوي زه بیا ورلم چې د غیبت راپسې وکړې زه ورلم صفت مې وکړي چې دی زما د سلام جواب ته تیار نه دی زه ورلم بیا مې سلام ورواچوئ چې دی په کور راسه ننوتئ زه ورلم د کور دروازه مې ور پسې وټکوله چې زه درله راغلم وسیله رحمي دې ته ویلې کېږي او دې باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه صفت دی چې که چیرې دا د چا په دماغ کې راسي نن زموږ معاشره هغه د عربو د جاهلیت حدودو ته ډېره قریبه سوې ده چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د راتګ څخه مخکې چې عرب د جاهلیت په کومه فضا کې اخته وو زما په الله قسم زموږ د معاشرې ډېر اخلاق هغه حد ته رسېدلي دي د عربو د جاهلیت یو مشهوره عقیده دا وه هغې به دا ویل الاقارب کالعقارب والتربور داسې دی لکه لړم چې همیشه په دې فکر کې دی چې یو څوک په نیش ووایي تربور همیشه په دې فکر کې دی چې څنګه تکلیف در ورسي دا د عربو په جاهلیت کې مشهور او زموږ په عقیده کې اوس هم دا خبره کښېنستلې ده لیکن پیغمبر علیه السلام چې راغلی هغې به څه ویل
ولا يدخل الجنه قاطع جسوک د تربور سره ش سلوک نه کیغه په جنت کې ځای نه لري ما درته تربور ولی لړمس قریب ولی مار سو سړی ته تربور ولی سړی په زارو باندې لړی ولی سړی په نیش باندې وای دا غی بنیاد داده چې د تربور سره د سکړی نه دی دستی د تمې په دې تمو په دې انتظار ورته کښینستی چې دای به سره سره کوي چې دا غی سره د سکړی نه دی دستی په دې انتظار ورته کښینستی چې دای به می صفات کوي دای به می تعریفونه کوي او دای به می شکریا ادا کوي لیکن چې کله دا غی د طرف استا ته کفر نس ولا بس دستی د پزین کې د دروغ زده چې دا تربور نه دی دا لړم ته کچیر تا سکړی وای د الله د فاره دی کړی وای او الله تعالی سدی انتظار او توقع ساتلې وای بیا خو به الله تعالی دا غی عوضم په دنیا کې درکړې وای هم په آخرت کې ستا نظر به بالکل د تربور پر طرف پر ګرځې دی نه زه دا وایم زما په الله قسم دا مې عقیده ده چې مزه او خوند په دې کې دی چې ته د تربور سره ښه کوې دی بد درسره کوي بس چې دی بیا بد درسره وکړي ته ښه ورسره وکړه چې دی مخ درسره واړی ته بیا ورله ورسه پر دې خپل نفس باندې پښه کښېږده خوند په دې کې دی ځکه دا د پیغمبر علیه السلام طریقه ده او دا د پیغمبر علیه السلام نقشه ده دا د پیغمبر علیه السلام د کامیابۍ لار ده پیغمبر علیه السلام مکه مکرمه کې د خپل چند قریبانو سما سوا دا ټوله قریبان د پیغمبر علیه السلام د وینو تږي وو هغې به په مکه کې تورې تېرولې او د تورو ورزش به کوئ چې د پیغمبر سر به څنګه په هوا کېږي پیغمبر علیه صلوات و سلام په دې غاړه کې په مکه مکرمه کې هغه پټور اچي او دا پټو پیچي او د پیغمبر علیه السلام صاحب بندیږي او دا سترګې د خپلو ځایو سره غورځي څوک جواب نه لري څوک کلام نه لري حضرت ابوبکر رازغلی صرف یوه جمله ورته وایي ورته وایي اتقتلون رجولا ان یقول ربی الله وایي ای خلکو دا سړی پر دې باندې وژنئ چې بل جرم یې نه دی کړی خالي وایي زما رب الله دی اغه خلق ابو بکر داسې وټکاوي ابو بکر داسې وواهه پر ابو بکر داسې حال جوړ کې چې د ابو بکر اغي د اغي جسد پر جنازه باندې د حرم سره وایسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره اغي خلق داسې وک چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به پر سجده باندې پرې واته دی به د وشانو د دې لری او کلمی او نصر از غلاوي په حالت سجدي کې به پر دې سر ورکشې شوی بیا به د پیغمبر علیه السلام سره دومره طاقت نو چې راپورته شي پیغمبر علیه السلام د شپې په تیاریکو کې ځینې وځي د غره په غارو کې ځینې پټیږي او دوی ورپسې ځي او هغه درې ورځې په غره کې ځینې تېروي او د هغې سره وروسته بیا په منډو او په غلا باندې ځي تر مدینې منورې پورې لیکن چې په فتح مکه کې راغلی قریبانو ته څه وایي وایي خلکو چې کوم څوک د ابو سفیان کور ته ورننوتی زما د طرفه معاف دی ورته وایي چې کوم څوک حرم ته راننوتی زما د طرفه معاف دی ورته وایي چې کوم څوک کور ته ننوتی سلای وغورځوله دروازه یې په ځان پسې بنده کله به زما د طرفه معاف دی ما درته ویل قریبانو څه وکړو پیغمبر علیه السلام د هغې په عوض کې څه وکړو نو ځکه د کامیابۍ لار دا ده او د پیغمبر علیه السلام سنت لار دا ده چې د هغې خلکو بدله او د هغې خلکو څه د شکریې او د هغې خلکو څه د ښې زندګۍ تمه مه ساته بس زه آخر کې د حکیم الامت یوه آخري نسخه بیانوم الله تعالی دې قبر جنت کی زما په الله قسم چې هغه کوم نسخې بیان کړې دي چې سړی ورته وګوري د اسلام په زړه کې سکون راسي حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه دې انسانانو ته یو آخري نسخه ښکاره کړې هغه وایي ګوره که دنیا کې سړی د سکون زندگی غواړي یو عمل دی وکړي هغه دې دا وکړي چې د دنیا د انسانانو څخه دې توقع ختم امید دی ختم کی توقع دی ختم کی تم دی ختم کی چې زما سره بدا دا کی زما سره بدا دا کی زما سره بدا دا کی د ټولو خبرو توقع صرف د الله و ذات او سات چې زما سره چې څه کی هغه به خپل رب را سره کی بس و چې د انسانانو سره د خیر توقع ختم سولا کدی ورور دی د خیر توقع مزین کوا کدی پلار دی د خیر توقع مزین کوا کدی قریب دی ک پر دی ک خپل دی د خیر توقع مزین کوا چې څومره توقعات دی هغه خپل رب سره وساته اوس دنیا کې کدی خلک ستا سره ښه سلوک وکړي ډیر به خوشاله سي ځکه ستا توقع نه و در سره وکړ او کچیر دی خلکو بد سلوک در سره وکړي ډیر به نه پریشانه کیږي ځکه دا اول سره سستا ګمان دا و چې زما سره خیر نسته زما سره به بد کیږي ځکه دا دنیا د خیر ځای نه دی دنیا د راحت ځای نه دی دنیا زما استاد جیل خانه ده په جیل خانه کې څوک آزادي
په جلخانه کې چا خیر کړی دی، په جلخانه کې چا راحت کړی دی، په جلخانه کې چې د سړي زندگی راسي چې کم څوک د جیل متصرفین دي د هغو د طرف هم د سړي سره سخته ګزارئ، او چې کم څوک ستا سره په جیل کې اوسېږي ډېر ځله د هغو هم زندگی در سره سخت. نو دنیا زما استاد دپاره جلخانه ده، په جلخانه کې ځي مشکلات راځي، جلخانه د مشکلاتو ځای ده. په جلخانه کې سړی د چا سره د ښو توقو نشي کولی چې دلته به زما زندگی په راحت باندې راځي، دلته به خامخا مشکلات راځي. که چیرې دغه یوه خبره په دماغ کې سره کښېنو چې دې دنیا ته د جلخانې په نظر وګورو او د انسانانو سره د خیر توقو ختمه کړو، بیا خو د دنیا ټولې شکوې ختم دي، د دنیا ټولې شکایتونه ختم دي، او د دنیا ټولې ګیلې ختم دي. خو ما درته ویل دا خبرې صرف د اورېدلو سره کار نه لري چې بس ما وویل تا واورېدل، دا خبرې د اصلاح دې دماغ ته ورشوه کول، په دې خپل ګریوان کې لږ فکر کول چې د دې سړي سره ما کومه توقع ساتلې ده ولې ځم وساتم، د دې سړي سره ما کومه تمه ساتلې ده ولې ځم وساتم، د دې سړي سره زما کوم فکر دی او زما کومه عقیده ده ولې ځم وساتم، د دې بجای ولې د خپل رب سره ساتم. ګورئ زموږ د الله نیک بندگان د هغې په زندگی کې پریشانی راځي، لیکن زندگی ځکه دنیا د پریشانۍ ځای ده. تاسو زموږ د بزرګانو حالات وګورئ، هغې د پریشانۍ سره نه متاثره کیږي، پر هغې باندې ډېر بوج نه کوي، ځکه هغې د اوله سره سره دنیا سره د خیر توقع نه ده ساتلې. چې کله دې د دنیا سره د خیر توقع د اوله سره نه یې ساتلې، بیا که تکلیف در باندې راسي ستا د توقع ډېر خلاف نه وي، او کم عمل چې د سړي د توقع ډېر خلاف نه وي سړي ډېر نه پریشانه کوي، او چې کم عمل پر سړي د سړي د توقع خلاف راسي هغه بیا پر سړي باندې ډېر بوج. ځکه حضرت سفیان ثوری رحمه الله یو قول دی، هغه وایي که د دنیا بادشاهان د دې بزرګانو په راحت خبر سي چې د بزرګانو زندگی څومره په راحت کې ده، وایي دغه د دنیا بادشاهان به زموږ خلاف توري راواخي او په دې نیت باندې چې دا راحت به زموږ سره وکاږي. ځکه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سیرت زموږ د کامیابۍ یو صفت دی، د پیغمبر علیه السلام زندگی زموږ د کامیابۍ یو نقشه ده. او د پیغمبر علیه السلام څلور خبرې حضرت خدیجه ورته کوي، اوله دا د وسیله رحمی کول، د غریب سره احسان کول، د میلمه اکرام کول، چې پر خلکو باندې ستړي ورځې راسي د خلکو مدد کول. حضرت خدیجه ورته وایي دا صفتونه په تا کې سته او دا صفتونه د رسوایۍ صفتونه نه دي، چې په کم چا کې دغه صفتونه رالو د هغې زندگی به د رسوایۍ سره محفوظه سي. الله تعالی دې خبرو باندې د عمل کولو